الإنسان ذي أخلاقه ذي أعماله. عائشة رضي الله عنها خبر نقل له ویچ بکم مجلس کې د محمد رسول الله او د عمر شپ تذکرې نه کېږي د مجلس کې به خیر نه انشاء الله. عمر شپ د الله د نبی ملګری دی او د رسول الله تعلیمات هغه ور نقل کړی شي دي نو د حالاتو نه تشریح ده بینه د رسول الله د حالاتو تشریح ده. شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله څنګه فرمایي چې اسلام نه دی مگر عمر او عمر نه دی مگر اسلام. دومره اوچت انسان د دې باره کې مناسب ده چې انسان جدا جدا کتابونه پیدا کړي لکه شفا د قاضي عیاض، اسد الغابه، ابن کثیر د البدایه والنهایه په اول کې د رسول الله حالات ذکر کړي دي او خاص کر نظرة النعیمه تفسیری حالات زموږ د نبی تشریح او تحلیل کړي. زموږ زوزر سیرت و لوی ماخذ نظرة النعيم.